په هیواد کې د کرونا وایروس ناروغي خپرېدل هر څو خلکو ته اقتصادي ستونزې پېښې کړې، خو د یو شمېر نورو لپاره بیا د هغوی د کسب د ښه کېدو لامل ګرځېدلی. د هرات ولایت د صنعتي ښارګوټي د وینځلو توکو مسؤلین وایي تولید یې په تیرو دوو اونیو کې د پخوا په پرتله درې برابره سوی دی. د کرونا وایروس خپرېدو سره په هیواد کې د نورو توکو تر څنګ د وینځلو توکو بیه هم څو برابره لوړه سوې ده. د هرات صنعتي ښارګوټی چې د هیواد په کچه یو له لویو صنعتي ښارګوټونو څخه دی، پکښې تر څلوېښتو ډېرې د وینځلو توکو د تولید کارخونې شتون لري. حمیدالله خادم وایي د هرات ولایت ټوله کارخونې په ځانګړي ډول د وینځلو توکو د تولید کارخونې په چټي توګه کار کوي او د هیوادوالو د اړتیا وړ توکي تولیدوي. کلن فابریکاتی که در شرک صنعتی هرات فعالیت میکنه حدودا 320 یا 25 فابریکه است، چون آخر سال هست، هنوز ما سروی در سال 98 نکردیم. حدودا 325 فابریکی فعال داریم که در عرصه‌های مختلف فعالیت میکنه. 40 فابریکر ما در شرک صنعتی هرات داریم که فابریکات محصولات بهداشتی از ماسک و محصولات بهداشتی خانگی که ضرورت هست و محصولات مواد شوینده و محصولات صابون و سایر نیازمندی های بخش شوینده بودن. 40 فابریکه هست که در شرک صنعتی هرات فعالیت میکنه. په همدې حال کې د وینځلو توکو د کارخونو څښتنان ډاډ ورکوي چې دوی د هیوادوالو د اړتیا وړ د وینځلو توکو د تولید وړتیا لري، او په خبره دوی خپل تولیدات د پخوا په پرتله درې چنده کړي دي. از بخش مواد شیونده اطمینان میدم که انشاءالله در صورت که مرزا بسته باشه تا 6 ماه ما حاضریم که همین تولیدات خود به بازار عرضه کنیم. قبلا که بود به طور متوسط روزانه 5 تن تولید داشتیم و فعلا روزانه 15 تن امیر روزا ما بسته بندی میکنیم و به بازار عرضه میکنیم. د وینځلو توکو کارخونو ترڅنګ په هیواد کې د نورو کاروبارونو لپاره هم په دا وروستیو کې زمینه برابره شوې چې افغانستان د ځان بسیاینې په لور وړلای شي.